درنه لرې مسافر یم خوږې مورې در په در خاورې په سر یم خوږې. زما نوم نجیب الله همدرد دی د پښتونخوا پاکستان شمالي وزیرستان له ځمک سره زما تعلق دی او تقریبا زما د مسافرۍ 6 کاله کېږي. په وطن کې مو ناخوالې وي او په وطن کې روزګار نشته دی او ناامني چې کومه ده دا غټه مسله وه، نو په دې وجه مو مسافرۍ ته زړه ښه کړو. زه وایم چې په خپل شعر کې په خپل انتخاب کې د خپل غږ د لارې د سندرو د لارې یو داسې څه انتخاب کې چې هغه زمونږ او ستاسو د پښتنو پکې یو مثبت پیغام وي پکې او زما او ستا پښتانه پې سوچ وکړي چې زمونږ ستاسې روانې چې کومې بدبختۍ دي، روانې کومې جګړې دي، دې ته د تل دپاره د پای ټکی کېښودلی شي. دا غږ د انقلاب درته منظور دی که نه دی؟ په سر کې مو راغلی نن شعور دی که نه دی؟ په سر کې مو راغلی نن شعور دی که نه دی؟ دا غږ د انقلاب درته منظور دی که نه دی؟ ما خو زده کړې کړې دي تر 14 ټولګي پورې. زما د پلار ارمان و چې ته به چې وې ته به ژورنالیزم وایې او د ژورنالیزم په برخه کې به کار کوې. او ما د بنو پوهنتون نه پولیټیکل ساینس او هسټري چې دی په دې کې ما زده کړې وکړلې. نو پس د هغې چې و زمونږ هلته وزیرستان کې لوکل راډیوګانې وې، په هغې کې مې کار پیل کړو او هغه کار چې و هغه 15 کاله ما په مخ بوتو. نو بیا هغه راډیوګانې چې بندې شوې نو د هغې وروستې ما وویل چې اوس چې دا به بهر تګ غواړي. زما لومبی کار چې و هغه ډېر سخت و، په سټین باندې چېرته چې د عربیان خلک راځي او د هغې ځینې کسان وچتوي. زه د کلینینګ کمپنۍ سره کار کوم او زما پکې کار دا دی چې څوک هم چې نوي راشي یا څوک هم زاړه امپلایمنټ چې دی د هغې ویزې ختمې شي نو هغه یوسم او ویزه میډیکل چې دی هغه ورله وکړم، نو بیا یې واپس په خپل ځای باندې پرېږدم. دا زما کار. نو دا چې دی زما کار بېګا 3:30 بجې ته خلاص شي او بېګا 4 بجې واپس راځم. او په دې ورځ کې مو چې کله کله زړه وغواړي پکې د مشال ریډیو ته هم کال وکړو. خبرې او سندرې پروګرام او داسې ده. مونږ چې نور هنري ګړی ده او دلته چې دی زه وده کېږم دا زما بیډ دی یا کټ دی او دا چې زما خپل شوق د کتابونو دی. نو دا رنګارنګ چې کوم کتابونه دي دا ما سره پراته دي او کتاب ګورم. کتاب سره مې ډېره زیاته مینه ده او بیا په دې کې یو نیم شعر داسې وي چې زما خوښ شي او زه یې وغواړم چې په خپل هارمونیې کې دغه کړم. زما ډېر وخت نه کېږي چې زه هنر کوم، څه داسې رسمي زده کړې مې هم نه دي کړي. په 2019 کې ارمان لوړی د کوټې یو هلک ووژل شو. هغې باندې ګڼ شمېر پښتانه خفه وو او زه په خپله هم پرې ډېر دردېدلی وم. هغه وخت کې په ډیوا ریډیو باندې پروټیسټ و، نو هغې ته یو چا کمنټ کړی و چې یو شعر یې ورته لیکلی و چې دوی ارمانونه وژني د خپل جواب له ویرې زموږ سوالونه وژني. دا شعر چې و هغه ما سکرین شاټ کو، نو بیا مې په خپلې هارمونیې کې راوړو. دوی به تر کومه پورې غرونه سیندونه وژني،
دوی به تر کومه پورې غرونه سیندونه وژني دوی ارمانونه وژني دوی خو ګلونه وژني د خپل جواب له ویرې زموږ سوالونه وژني. کیمن وایي زما په شامل ګڼ شمېر ځوانان چې دي هغه به د عربو د تودو شګو یا پردو مزدورو ته نه راتلل. زما دوه بچي دي، خیبر جان مې زوی دی او آمو افغان چې دی هغه زما لور ده او ډېره زیاته مې یادېږي. یو کال کېږي چې د هغو دیدن مې نه دی شوی او ماشومه چې ده هغه مې ډېره زیاته یادېږي ځکه یو کال خو ډېر مدت دی او زما زړه غواړي چې تللی وای خو زمونږ د کمپنۍ رولز چې دي هغه د 2 کالو نه مخکې چې دی تا رخصت نه درکوي.